د کابل ښاروالۍ به ډېر ژر دیوان بیګي څخه تر دشت برچي مهتاب قلعه پورې د یوه نوي سړک د جوړېدو چارې پیل کړي. دغه سړک اوږدوالی 1233 متره دی چې 223 جایدادونه استملاک او له منځه ځي چې د دغه سړک چارې به د یوه کال په موده کې بشپړې شي. په دغه سړک 122 میلیون افغانۍ لګښت راځي. یک سرک مشخص که سایه دیوان بیگی را به مهتاب قلعه وصل میکنه که در حدود 1733 متر طول داره و 30 متر عرضش هست. الحمدلله کارهای مقدماتیش آغاز شده. در راستای ساخت سرک در حدود 223 جایداد استملاک میشه و این سرک مشخصا از ناحیه پنجم، ششم و سیزدهم عبور میکنه. الحمدلله کارهای مقدماتیش آغاز شده و در حدود 122 میلیون افغانی سرش مصرف میشه که از طرف ریاست کار حفظ و مراقبت ښاروالي کابل کارهای مقدماتیش آغاز شده. په ورته مهال د یادې سیمې د شورا مشر وایي د یاد سړک جوړېدل مثبت اقدام دی، خو د ښاروالۍ څخه غوښتنه کوي چې د استملاک شوي جایدادونو د پیسو د ورکړې پروسه دې چټکه کړي. سرکی که از دیوان بیگی متصل به سرک برچی میشه بسیار یک اقدام نیک، یک اقدام است که واقعا اگر 5% مردم نقص میکنه و 95% مردم فایده میرسانه. ولی ما خواست ما از ښاروالۍ کابل، از امارات اسلامی است که همین مردم همین سایه کلش بسیار مردم فقیر بی وضاحت است و اینمی حال ما خود ما در جریان هستم که در اینمی سایه خانه پیدا نمیشه. یکی خود در قسمت امر آبادی با مردم کوشش کنن که میره سهولتش پروسش بسیار سهولت بسازن و در قدم دوم اینمی پیسای مردم که گفتن که امر آبادی را همی پول آبادیش پرداخت میکنن باید اینمی را بسیار یک پروسش بسیار مترکایی کوتاه بسازن که زود با مردم پیسه پرداخت بکنه. اینمی حال مردم واسه توان نان خوردن خود نداره. د سیمې اوسیدونکي د سړک له جوړېدو څخه خوښ دي او زیاتوي چې د سړکونو له جوړېدو سره به د ګڼې ګوڼې مخنیوی وشي او د دې ترڅنګ به د هېواد د آبادۍ پر لور ولاړ شي. اقدام مثبت است که یک سرک عامل منفعه میشه، مردم آرام میشه، اما اقتصاد مردم هم در نظر بگیره که در این شرایط مردم 200 روپیه پیداگر نیست که خرچ مزد خانه خود کنه، اما خرچ خانه خود کنه، یک پیاوه کچالو پخته کنه. حال کرای خانه ما 3 اتاق گرفتیم 7,500 ما کرای خانه حال از کجا کنم؟ هرچی وطن ما جور شد بهتر است، خوبتر است با مردم، با ما، با کلگی. چون بیادر سرک اگر تیر میشه با فایده ما مردم است دو توان چی مثبت است. به شرطی که ښاروالۍ از جدی کار خود شروع کنه. خانه ما نیم کاره مونده، حال ما را تا که سرک چی نشه تا میبینی که خانه ما پرده زدگی است. چون امیره ما را چی بده که همین سرک همین گل یای خدا برداره که ما هم دیوال ما را بفهمیم که در کجا میایه. څو ورځې وړاندې د کابل ښاروالۍ د شیرپور په سیمه کې هم د یوه نوي سړک د جوړېدو چارې پیل کړې چې 600 متره اوږدوالی لري.